زمون بالا مانه کې ډاکټران شته او خیرن ډاکټر ورته وي هغه چې ماخام ټول ډاکټران چوټی شي دغه د شپې ډیوټي چالو شي تسپیم پلاس کی خیرن ډاکټر هغه هم دا دوربین په غوږ کې لګولی دلته دلته او دا سټیټسکوپ چې ولګی که نه تاسو د ډاکټر ته ته په ایمان وی چې دومره سات کې د معلوم کړه چې دننه څه بلا ده په دې څه سندر پرې وته دا څه کوي خانه پوري کوي ستا دماغ کې دا چول غواړي چې ما دوربین هم پرې ولګولو او داسې ژبه هم راوویسته پې ژبه راوباسه داسې بیا سترګه هم ولا داسې کي اوس ته په دې څه پوهېږي خوار شي چې سترګه داسې کوي ګوري لا بعد ډاکټر ته یو ښځه والا راغلې وه نو هغې ښځې ته یې ویلې چې ټټۍ کې خون کړی دي هغې وایي ډاکټر صاحب ما په ټټۍ کې خون نه دی او بیړی غرق شي ټټۍ کې خون کړی دي هغه پښتانه دا پوه شو چې ګینې په ټټۍ کې دې سړی مړ کړی دی خون کول خو سړی ته وایي ټټۍ کې خون کړی دي هغه وایي نو ما خو په ټټۍ کې خون نه دی کړی هغه رک شه کی گن لیا ہے مریض دی گلتی نہیں سمجھ دی بیا رانا نیستا نو محکارا کوا پر چرا والی نو محکارا کوا آگے اور تلمن اچھا تک یعنی دانون میں گوری داستا دا ملک ڈاکٹران عرض میں داو چی دا خدا کارونا پچا پوری موقوف نہیں یو لارشی بل برازی بل راشی بل برازی یو ملایا خودوی بمڑ کرے استاسو گوری نه هر طرف نه از مولیانو چغار ده سه مولیان خدا سیم دی کنه غریبان چه کمزوری دی پیسو تنشی ٹینگه ده لس زر روپای مدرسه تا چه وروڑه غلاس اچت کیا اللہ تخت و بخت برقرار لگه خدایا ہاں خدایا تے ڈیر ڈیر غٹ غٹ کے خزل خیر کے لونے خی مستے کے جو پدے سرک دے سے غرمشتے کے دا منگا ورتا دعا کو دا خزو تا منگ بیبیانے وایو دا چکمے بربندی گرزی دا بیبیانی دی بیبیانی زمونگ پالا ککی او معزد او شریف او د شل روپو به د کوکینو پاندونه د شپې خزه تا وړل او د کوکینو پان به چې وروا چولو به به یو نری غوندی لوګه د بلې بلا ورته وا چولو سر ته غس کړو باج به راواغست ټولش په بد باج غول او خزه به ورته غړې دلا چې څو وخت خدای رونی وو نو مال راغې والا زه دعا کوم ما الله دې نورم بنیاد خدای دې تباہ او برباد خدای دې بیڑا غرق کړه کزر ڈپٹی کمشنر تزم ستاسو خلکو کارو نه کینی والله که پکال کم ورشو کتانی پولیس تا تاسو مردار یی پلیت یی چرته پرشکو کی رانی ولی یی چرته سبب بیلی سن رانی ولی یی چرته یو خزر آلی وی ملاسه نا پولستی خدای ورکی مال ولی ویل زوی می چرته یو گوت شراب سکلیو خستا وینی و نزه پولیس سرا کلین دین و تعلق ساتما تاسو دا پاره ساتم تاسو ټول مرداری چار سوس کئی او مال را منډ کې چې پولیس مونی سي ذاتانیدار غریب ته ټلیفون وکم چې جی دا فقیری بوټه اسکلې ده او خاندم را او خاندم ورته بس پر اخلاصم کوم تاسو د پاره زهره ورځ ستاسو د لاسه په روپۍ کې دوله سنې ګناګارېږم ستاسو په سر به زه دوزخ ته ځم تاسو یې ټول مردار کنه چانه خزا تختی دلی را منډه کوي د چا لور چا بوتلی را منډه کوي د چا زوی چا غوا کړی را منډه کوي چا دمه گډاوه دمه
او پولیس در نه ونی تر امړه کی هجی خادی وکړه کی را ده کی اغم په مخ لعنت واچو ما اغه شپارسم زستا پولیس تکو تاسو دلاس بجلیګر مولا او پرمټ بجلیګر مولا چې د پرمټو شوقی وې نن به په یونیورسيټي کې اوسېده وزیر به قجیر به نن به مام درته ویلې کیرونو آرام سره کې نه اسلام آغاز ډېر زیر بکېږي تاسو ګوره په دې ریډیو کې میلاد شریف کوي د جمعې پښپا کوي میلاد شریف ناتوانانی پکې راغوختی او صاحب پکې مقررین می خو چې میلاد شریف ختم شي وای اوس د تازه ګل نه دبلې او سرنا واوري دی خو وګورئ غلړه کې خیال کوي چې دا اسلام اسلام چې شپک کاله وشو چې لګي دلی دی را تخکاری چې اسلام دغه ته وای چې دوزخ موزخ نه یې انډیا دبکا شپکا ہے الک اخلا تا کړو نه جی دا وچارانی ټنګ ټنګ کړه تا پټی کړی وې نه جی ته بس تغفا دا وچارانی ټنګ ټنګ له وګورا پولیس غریب چاپوا چولا خزا سړی ونی و په یو بلخانه کې چې ویني و بو اتلا عدالت کې پیش کړه څنګه چل شوې ده وې جی خیر خیریت سزور زیاته وې نه جی پر ازا سلا نه نه ګوره سبې وې نه جی خزینه تفوس خزې څنګه چل دې په داس ما وخت ده راضي پات وې خزې دې له قانون کې څه سزا نشته هاي هاي اچ سبا روزي دا ستانه سره چې تیری کی برې ته تا وې مونږه چې تانه سره تیری ګم آیات کرسی پزان چوف کچی یا اللہ خیر پیش کی آدھا سی بریتی تاوی چی سدے ہوکا چی بودت لیا بیادر تا گرزو جوارگرو پسی منڈے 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 ڑے پڑا کچھ بھی چرائے والی بوتلی نہیں چی بیا سبا خلاسی بیاور تا بریتی تاوی چی خان سنگا چل دے خان رکی کی خیال کہیں چی دا چی پا شرمی دلی ملک تارے دارے ما خدا راستی کا دا دنیا پسوک پا بلاڑی چی ور تا غک بیاو نک دیوی چی دا ملیانو چی کار دے سملو تطلل مولیا پکې لاچا کړې نو د تاوه چې د ګډې زویا ته پکې لاچا کړې ته چا کړې دا دولت درنه لري کوم تاو خر کې څه فرق دی یعنی ته په پیسو غاویرې ما سره دولت نشتا سینه کې مې قرآن او حدیث پروت دی زه پکې لاچا کړې او ته د ټول د غلو ډکې ته پکې چا نه یې کړې بیا دیڑون شوی قوم اخپل حشر پاغا دفترو کی قتل ہے قتل ہے مو ما بت لیدائی پا مان روڑ بزا تیرے دم نا دفتر مخیطا بدا شیخان والا درخواست بیدا سی راست کے نا پولیس والا برتل او شیخا سچل دے وزیر صاحب دے شیخ با من ڈاکڑا حالکہ والی شیخ منڈی والی ما چل چل سے وی پولیس میں نیسی مانولی ویل درخواست میں را اوڑے ہو بیا دا سی چل در سرکی گی کنا نو دا الیکشن پا وقت کے دا ایڈو کنڈیڈیٹان دا کنڈو خزو غندے پا کسو کی گرزی او چه الیکشن تیر شی او وزیر شی بیا تی ناوی جوڑ شی بیا مخ چاہتا نخی بیا زمانگ نیشنل والا بزرگان چی دی ویرونو اسلام خوب کی گی خدا دا پختنو حق غواڑے که نغواڑے غواڑے که نغواڑے نو تاسو خو اغا دا دغرونے چانا قبر کی ملیکو تی تا پوسکو علمان ربو کا اغا ورتے غلیت سر رب رب کے یو قب مڑای بنی وگی اما تاسو خو آغا سیدو نئی نو جاوی دا پختنو حق غواڑے او کلی غواره نو پا زور بیالی تاسو واق آقا ده واق ستوره لیرهو سیبا پا ده پی خور که یو دره سلور کسه دی چه پاگی ما نامی خی چه دا لوانه غوا دی پای پا کنیشتا پا دول زان خرسی در غاری بوزی ملا بزل او تکل اوز چه تالا خان در غاری وزی دا دی تو خوشحال شه دره و رزی خزا وی روٹای خوره وی نا خان مملا تپولی املای دلده لطپولی کور ده ده مردین جماعت شا
ملای دل ډیل ټپول دا چې خر خوې خو چې بارم وړې سی او کنا او به هدا قامه پس پوېګین کنا ملای دل دل نه ټپول چې ته زما ډیر خوخیږي نه لکه یو ملا ته مې جالکا خبره اورا دا جنازه دی چې وکړه دا خو ډېر لوی ارامي وو ما ته ل ارامي وو نو ما د کومه داسې په اودس کې جنازه کړه تاسو په ما د کومه داسې په اودس کې جنازه کړې دا خو لسو لوټې د جیبه وویستوې زمونږ دې سره کارو د دد پیل په خدای کور مران کور ملام خانشتو تاس به وح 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 ملام خانشتو وح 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 خواه ده خلطا پکا وح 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 او داو ایلی چا چی ملام خانشتو دا آغا خلقوی لکا غا پیپتاباد که چه ولار ده خدای ده آغا کامیاب کی دیر مذہب او کی زکا چه نده سڑو نا پورا شو نده خزو نا پورا شو اوز خبر دی جراغان ور آل دیکھو او گو رای ما تا او گو رای یعنی منگا پا دا سے دلم ملکی اسی گو چه پا حکومت کی دام اجازت شتا چه اجرالم ٹکٹ ملاوی دیش منگ پا دا سے ملکی اسی منگا پا اری پور جیل کیو نو جلیا خان دے خدایو بخیده دے باچا خان خورایو آمونگ سر جیل کے استاسو دے دے سواب ہے دو در بارک اما سرو پسند 73 کے ہو بیا میں یو منکا تو چھ مردی کا جوندی دی خدای خب نو یو سرو پا جیل کے وی چھ مالانا سیب زچے دا جیل نوزم نو پا پاکستان کے بناو سیگم پا پٹی کے با کوٹا جوڑم پا کے باو سیگم نو جلیا خان ما په سراغ ورا شکنا دا ودا چې د حکومت ته چې دا د خدای قم قلم جیل ترا وسته یعنی د ته پټه د پاکستان نه بارخ کړ نو مونږ په داسې دلمل کې وزیګو چې اجرا ته اجازه ده منبرې ملو شوې ده اجرا ملکشن لړاولې دا به تاسو ته پیښور خار کې بیرون کچره گیټ اشرف روډ سره فخیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے دا ناصر خان اور حیدر خان سر ملاوی گی ٹیلیفون نمبر دے 255-29-12 داؤز دا لاٹین زمانہ دا خدا مرک کا چورک شی چر تا قلم در کشتا کا نشتا دا دا لاٹین زمانہ دا دا خود راڈ زمانہ دا دا خود بلپنو زمانہ دا دا خو دا فلش زمانه ده تب او مغا سی پٹی کی پڑیران غل کے دل خو دے دا ولار زان لغل خانی دا ناست زان لئی دا پروت زان لئی دا دی کور کی راشا چے در تو خیم بید بی دی ما فی اس خلیل ارالا دا دی پا کور کی پا ٹٹائی کی دو قسمہ دوبو پریشر لگی دلی دی دو قسمہ یو قسم دا دے چی اغا او دسماتے ہو کی نو پاغی کی با اوبر آچالو شی نو دا زیب در تا پخپل او وینزی تا بلاس نو وروڑے دویم قسم دا دے چی اب بیا بند کی نو ہوا بچالو شی بیا بے در تا او چکی نستا دا کھانا خود پا باد اوچی گی او منگ با مغا سی پا پٹو کی کانی زان پوری مگی شریف پا پاکستان کی اغا چا توائی چا اغا اول نمبر بدماشی شرابی وی زناکار وی خزے او لونے بربنڈی گرزی او شاملات نن اغا خلقتا
معززین او شریفان ویلے شی تا ما چیو دا پٹکی والا یا پرتگ والا یا دالوی کمیس داوی شیخان میخان مونگ سرال تکلی کی یو دے دا شیخان میخان مال دا خانان مانان خانان مانان ارباپان مرباپان دا چی دی تاسو خیال لاغی تاسو دا لکانو کمیسم دیده که تنگی دیده الگه دا دیده که دیده والی تنگ کرده ویچه دا رستو دا خانه میخکاری پا دا سه شرمیدلی بلکی اوسیگو او دا سه شرمیدلی قوم ده نو ما تاو گوره زپا دی ملک دا سه نظام غوارم دا سه نظام چاڈ روکم چه کم نئی دا چا گیرا کلا کا سر بتے غصوم کم نئی کم علکلا دا خز و غندی ویخت جوڑ کا نئی مرداروم او دا علک با دا زان تماشو خزا کچا بار بربند پا سرکولی دا چا وینی سی یو وی تختو چی یو خزا پچاو تختور کرانا خزا بار رو تا دا مخم تور کئی رو بزی پیمانی ہوئی اس کو خزی میرے لہو دک رو دی جی دی لپسک کڑی او سیبا سچل دے بٹوائیم لا پلا تا سو خزا لا بٹوائیم آغستی دی لمن خزی بٹوائی گردی پختو مو آئے لنگونا دا شرمے دل ملک اور شرمے دل قوم دے من خدا سے بکا رکھتا یو کا نا چیری للار شم جس پیر مڑے چرتا شیخ میخ مڑی نو آمد رسول بھی دعا کوئی گرمی دا او چغوڑی او سربی خلوانے سخوندری کل آیات کرسی باندھی لٹے دم اس پیگ موتے کل سورت یاسین شروع کل پکیدا شیخان آواز کی نہ سفا کئی وہ کئی الکا سپونا اوش ماری گیرا دے کل شخ غلے اترے گا کور دے اوران شکان کور دے دمیر دین جماعت سے خو غلے اترے گا کا نہ کئی اتکئی لکہ تہا و تپکے دا کم زیا نرال عزیزانو عرص تا ٹنگے دا آسان دی او دی تا ٹنگے دا گران دی دا گوتے لگے دا سی کئی چولو کئی چولو ہو گئی دی تا ٹنگے دا عرص تا ٹنگے دا آسان او دی تا ٹنگے دا گران تیرے جمیش پباندے دش پہ تر دولس یوے بجے پورے دی قوم بھی سیارو نہ کتلیو بلو پرنٹو نے کتلیو ہا زمانہ مم ناغستا دش پہ بلو پرنٹو نو بھی سیارو نو تناستو ہے نو پسلور بجی او گلچ در کو چی گلچ دلا در کو نو ہر سڑی دا کٹ نہ ٹوک کو اغا رامیان چه پا عمر که دا اللہ نمنالی اغوی باندیم بی اختیار خدا اخپلا نام او آغستا او آغستا کنا پا عمر که دا جماعت که نگوره دا اللہ نمپوری بٹو که امس خرے گئی آئیم پا سلور بجی را پاسول اغا پلی تی خزے چه دش پی پا یو بجد سن امانت لے وے اغا می مولی دی چه میدان تروتے ما تو وی مولی صاحب کے برسی یا اللہ خیر یا اللہ لڑکے میں خیال کولو چه خال میں دا کنڈے پا مخولی خال میں دا کنڈے پا مخولی جو نا دے خوارشی چی دیر نگ دی خالنا نن میں اغا پلی تی او مردار ام دم کور مخیتا پا میدان کے آغا پا یا اللہ خیر باندی اولی دے بے اختیار ہے در باندی پلا نام واغستا کنا
بیا در تخپل زورو خود قوت در تاو خود طاقت در تاو خود اگڑی دی در تاو خود چاہتا سچا تا گڑی دی راشی مادر باندی کوٹا او گرزولا اس خود اگا تا بچ کی تا دی خلاص کی نبیا دی ملکم دمرا مبارک دی جی درے سلور سو کورونا گرزی دلی دی نو بین الاقوام تے اپیلو گلو چالا کمبلے او خیمے رو لے گئی منگ سر خوز نشتا تا سرس زکر نشتا چار ستا سو نن نپال چکی ار ستا سو نن نپال چکی نن ستا دا ملک کے وزیرانو بنگلے او گورا چیو وزیر یو بنگلے تزی لسط لکھ روپئے داغ پر ڈیکوریشن باندھے لگی فرنیشور تکئی سوفے نوے کردے نوے پلانے نوے پلانے نوے غلخانے نوے دے بکے بوتے او گورا دا دعانو بوتی نہیں دا زمنگ دا صوبے گورنر چو گورے دن اس دے نہ الٹائے بدر ٹول چیچڑے چیچڑے دے او دا کشر لالا بچوائم نا خدا نور را کیو گورا دا چا پوزی پیتی دی دا چا سرونا چیتی سپ یو دا پنجاب دے اگا چی پکی او خیل وائن آوائن چی پکی او خیل دا آوائن بودتا او گورا دا سن وزیر علا چو گورے تب اوے چی اسے پیٹار کے خواہ پاڑو دے بیم چی غگر بل یارا کپ پاڑو دکے فرقی وائی پا ایمان بوتے دا پاڑو دے اعلان کرو چی شریعت آڈی ننس کو دو اہلے چی زلو اندے شراب سکم ملکتاسو کی ایمان اول خود اخپل وزیر لسزا ورکی کر خد بلوچستان تار پیٹو چی او گورے واسکٹ ہے غستے تب اوے چی دے تارکولو پی دیتا دے واسکٹ ورہ غستے دا بلوچستان گورنل چو گورے تب اوے چی دا درے میں ورزی مرے دا خبر نہ رئیستے بیا دا سن گورنل چو گورے دا غم دا انگریزی چرخون دے ججوری رازوڑن دی او یون شیدے یو مار دے یو پیر نہ طریقہ کرے ہو نا پیر ورتوی مارتا چچا تا بسوی نا ویلی خچ بس آمار براوانو پلار چچا بولی دی چوئی دا خو مار دی پلخت ہے وہا پا کیڑای اولا پا کانی اولا تول گنجے پنجے چس مودا پس اگا پیر اولی دو آمار تا ویل دا ونی ویل خطارا تا ویل چچا تا سوایا من ویل ظالما ما در تا ویلی چچا تا سوایا ما دا مانا چی سوک چیچا ما آسی خرش پرش خو کوا خلق خو یارا وکانا منگ دکان تا رو دیو خان لگنے نمنگ دکان کے پیالے دی آم دری دی او اگوی سلور علاق اشنی چای رو دی جشنی چای از منگ علاقی اگا چای والا کوروانی سر پیالے مانا وڑی وڑی دی و خوری نی دی آ خوری نا پیالے بکی آغت کٹا سری تورا سیده اگل آس کی نیئے نکلوا آخو دا کونڈو آجتی گنا نا کو پولو ناغا نیئے نا ستا سے دیسے کہ مائکی ری جی گرمی دی لگے سا وینا گرمی چچے اس کے لئے ماتے رہے را دار سو کے پیالے خودلی ساتا مال چار اوڑی دینا و مونگ پلا نشوا آس کے گرانی دیا پیالے ان گرانی چار اوڑی نہیں دی ما اور تیل خبر آورا غرور دے خدای معاف کرو غرور او دے چیوالا تا مرما اشارہ اکڑا قصدن چی دے پی علیہ کی دل آورا چی دادر تا پتاو لگی چی دے پی خور کی دسی خلقم شتا او دسی سپیر ملیانم شتا چی زمان دا خانی او نوابی پیو کودایم نالی اسلامی نظام پکی دے دیکھو گو رائی
اسلامی نظام پا که ده چی چر تا ده بار ملک ده غراشی تا سوال پیشکش ده جینکو ور تا کوئی ده جینکو کرکت میں چا جوڑ کرده ده اے ماما گانو کرکٹ میں چا جوڑ کرے دی جینا کو آکی ٹیم چا جوڑ کرے دی جینا کو عمران تا اپیل دی چا خزو کولو چا اے ہائی بیارا شا ہائی بیارا شا یو زڑب پودڑا پلارا روانو ما تل ملاسب لگا خبر ہو رہا مالوانے میں لگا دوا ہو کر عمران خان استفا ور کر دسی خی غنڈس کے بے کولی ما دی کچنائی تاو گو زڑی دا هانگ کانگ نا یو خط ما تر آگه چی بجلیگر مولا تپ صوبہ سرحد کے او صوبہ سرحد کی بلو پرنٹ جوڑی گی او پختنی جینا کئی پکے بربند دا هانگ کانگ ترازی او بیا خلق گوری او چلی گی دا دا هانگ کانگ نا ما تا خط را گلے دا تا پوشوے آ ختم دوی تاو خود مانو مبارک شا دا خطو گو رئی دا بلو پرنٹ سوک جو رئی پا پی خور کی ویڈیو گیمونو دا مشینونا چار روڑا بچیم تباشو دا مور خختک خرسی ویڈیو گیم کتو تا پیسی روڑی خختک خرسی دا غدا بک سخوزی دا دمیزویا زمونگا حکومت غریب پریشان ہو چی دا شیاگان دے سنی آن دی میں رو رہا اس نشتا بلکل خیر خیریت تے دا لکنوال دی شیاو جلسے تور شا دارے جلسے تور شا زمونگ تراشا درے آوازو نا دی پکے شیاو جلسے تور شا امام خبرو کی آئی جاڑی بنور سے نشتا آل تور شا فلا بزرگ نے آسمان پہ چڑھ کر اللہ میاں سے بات واہ واہ سبحان اللہ واہ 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 نور سے نشت زمون جل سکے چراشی نرے تکبیر ابل پہ غٹ تکبیر دلتا میں پیدا ابل استاد را چگا کیجے تاج و تخت زندہ باد نور سے نشت لکھنو کے نہ کالا جگڑا شیوا دری کزی پکے مارے ایس نشت ماوے خپنشے دا ٹولو خلقو تون دے ما تا معلومی واللہ کرانا نا خزی روزی بار نرانا تکو کنو گرزی پلارا بتا دا سے او گرزی لکدا اس چی روانی تاسو دے لکانو تا خیال لے چی پلار روانی یو بیو تاو گوی خلے بے چنگی دی ولی دا گنڈیرو دا غبی لاس کی نی ولی گنڈیرو بمجی میں آقا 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 قاقق ابلانیا ہستا خور داس ہستا مور لگدا سوک دے ودا ہمی ڈیر جانی دوست ہے ہا د چا خور عمر چ خراب یا خود دلئی نو د دلا دوستم دلئی بے غیرتا تے چ د دلا دوست کو تم دلئے کنا دا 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 زمون قوم دے او دا زمون ملک الک دی سڑی تے د خزے کنزل والے ہو کے وے دا می دوست وے داس داس سڑی تا چگوری خلا پوری سپی تڑ لے وی سوکوی چی سوکو او سوکوی چی سو خرو دا چا دا سبزی پا دکان سبزی نخوخی گی چی نن چپا خکو تاسو چی سار لاشی دا سی گوری پرو نم دا پخ کری و بلا ورزم دا پخ کری و بلا ورزم دا پخ کری و بلا ورزم دا پخ کری دا سی وی کنو پا دوی غزب پتو لختای ای پرون به دایلی خزی تا پختنه که نن سر آرم پالک دی پتن درو لگی کچالان دی خده او آلوگان دی خده او نو تا خده او آنو سر آرم تا خده او دغا بلاگانی چستاسو پا کورونو که ناستی دی کتاسو خورا زکرا کمرو مراشی پا قبر می متیازی او دا سی با دا بیجلیگر مولا مرمانو که نن ارامیانو لستن والو والا بل مولا نده پاتی پا پی خور که دا ستنی نن تال خسیان شو
یو کوچی او د خاري جګړه ونه دا خاريان خډر چالاک دي اړنګته به کوچی توا چلو غرب رو به غرزول دا کوچه به چر پاسه دو ول به یو وری رازکس ته یو وری رازکس اخره به بیا را پاسه دو بیا به چړنګ بیا به دا کوچه را غرب وانه ول به یو وری رازکس ته یو وری رازکس اوس مونږ وای چې ته یو وری بیا وک چې غلم غلم مونږ چې زه خیر دې دا زلم مراوت بیتا تو کچھ کیسے نا دا ما شمانو کی دے پیخور کز ما تجربه شده چی دا از امون پا دے اپریدو که چی ما شن تا خزا دعا کئی که نا ما شن تا اپریدائی جب پوئے گئی نو چی دعا ور تا کئی دے ما شم نا دیر خوشحالشی نو تے چی بچی اخلای دے را تستر کا چی گازار خرنجاوی د پریدو کې د گازرو او د ټیپر چې دینو د دې ډېر رواجو په خاص خوا پریدي بادشان دي او په خاص پیرو کنه د خپل پریدېما نو غزل به چې ویل ابن دا غزل بیل چرمان دی په خاورا تا که څ ډېر نعمتونه دي سین شارې دې مولې سر دې ټیپر لکالو لونه دي ارمان دای په خاورا تو که سډر نعمتونه دي شین ساره دې مولې سر دې ټه پر لکالو لونه دي ټه پر لې نعمتو پاپریدو نو چې ماشوم ته به دعا کول نو به چې بچي اخلای دې رو تستر کا چې گازار خرنجاوي گازار خرپول ته وي کنه کچ ناری کی چې داسې خوري نو ماوی چه دادیم خلاوی دا ایرا تستره کی چه گازار خرنجایوی از امون مشره دادا قدام دا اقیه متعلق چه ویلیشو خدای دی در تا مبارکه کی دریو کسو نزان نپتیگی یو داکتر نه یو دایی نه او یو مولا نه داکتر دیم دا اپریشن پا وقت کیار زیو گوری گوری دی کنه گوری دی کنه در سنبای ده دانه خطیر یه داکتر ده اپریشن که گوری ده که نه ده خواه گوره یو دایی دایی چه خز لنگی گوری ده که نه او مولا ده پا تخته بانده ده دا کخانه و گوری دره کسو نزان نپتیگی ما تا معلومیه معلوم زما مخ که بده توری خبری نکوه پا کوارد جیل که را سر یو و ما توی چه وای ملاسه آقا بم برازی چه زبارو زمان مال چل سده مال کور بم بچی ناستی و خضا بم خڑ خڑ گوری چه سشو سپ قهر اخته ما مال خضی با دی توری کٹوائی در پسی ما تی کڑی کور دی وران شا چه تتیراوته اختر راگه اس پاری پور جیل کې زله گئے ما جامو کې پرتوغا خچو ما چې اختر مونز بکو یو را غیر ما تو چی سچل دے لکو ویل تلا جامی بدلے دا اختر رزو گورا دا دا کور منچی اوری جیو گورا او دا زمون جیلو گورا مہا دا سو ٹولا غب مہو یہی کنی یہی زیو موٹر کی سورو ما چار تا دیر تتلم نو یو زړه خزا اوس په سرک منځ کې داسي داسي کی نو ډرایور داسې خوله ورو ایستول بچه جورابې نو زړه ورته وای چې مې جورابه به دې موري خدای دې ځواني کوټې کا زه جورابه یم زه خوله اوس ته وسر لسو کالو یم نو جورابې وګوره بیا دا زړې ګورئ که زه دروغ وایم راشي دا ګیره رانه کاله کوي پلارای کی چه جنج روانی او دوپرای ور سر ناشتی ده زرو لاس رئیسته ای که نه دغا دغا کهی که نکی دغا مونگا دغا دغا وی اکو بکو سر سندکو غوامی لارا پترپکو اباسین چپی چپی ور تا ناست درخانه درخانه سر غوڑه وله توتی ور تا ترله توتی پا بوتیت علی سرنگ دبله ده اسپنی گوله دت شش دا بنظیر دی وزیر اعظم نه کوزکا
او په دې مالګو منډي سړک باندې برواني په ایمانې سو ګورته اوم ګور ټماټر ګران شو ټیپر ګران شو کچالان ګران شو پلانې شه ګران شو اوس واورا پنسن دې په دې ټیکسو لګې دو الحمدلله یا الله نور زیات امین کا کاپای دا لکانو دا پا دیم ٹیکسو لگی دا دوایانی دکان دے دوایانی پا بوتل باندے با دویم لیبل لگی دلی چھے سیل ٹیکس پانچ روپے سیل ٹیکس پانچ روپے اسی بوتلونا دا پینزو روپو بوتل راشی پاتیاو نبے روپے شو اسی نبے باندی دا پینزو روپو بوتل شو د ټاټکی مزدوران 50-60 روپے ورځ علی ماشومی بیمار شی 300 روپے د ډاکټر فیس او د 300 ورته د ویو لکی چې د بجلیګر مولا دکان تراشی د وای کور اوران اوس به دا څوکړی 300 ورنه ډاکټر وارسته زم خور ډیر خکار دی تم ووٹ لتلی وی تم ووٹ لتلی وی سمکار دی ټاټکی مار استاست څنګه په سرک به څنګه ګډې دی په ډیټسن کې به څنګه ګډې دی په لارې د پاسه به ډولکی ته څنګه ګډې دی دا کار وکړه وجو بشم څه اس دنه پرتګو باسمو په دې سرک دی راکاګم په خدای باور وکړه چې د شپې بجلی والا راوستل چې ټرانسفارمر کم ځای کې ولګو د شپې زب تعالی ووټ در کم زتا نه خز عالم سم شي سم که سبا الیکشن شو بیا به موږ ګورم ما چې کم منبر په حق کې تقریر کړی دی داسې به مې د لاسه ودرولو ما چې کوم منبر له تخریر کړی غاړو خدای پاس کړی نه دی دا شکر دی کینې هغه خبیث سره به مې څه کول چې داسې به مې ودرولو چې ودرېږه په دې یونیورسټۍ کې مې دوه ودرولي تیرې کړې کلمې مال تیرې کړې کلمې تیرې کړې مالو وایې چې په مونږ د ښځې په درې کاڼې طلاقي چې مونږ به تختو نه ویل په مونږ د ښځې په درې کاڼې تختو به نه ټیک شو د خدای شان ته ګوره مال بیا کلمې تیرې کړي چې دا به نه وایم چې زه به دا وکم بېنظیر یو پوسټر چاپ کړی و چې همارا عزم غربت کا خاتمہ ہے ہمارا عزم کیا ہے غربت کا خاتمہ آج سارا پاکستان غریب غربت کی وجہ سے مر رہا ہے یا نہیں ان کا بیڑا تباہ ہو رہا ہے یا نہیں رستے پہ جاتا جاتا بم کا دھماکہ ہوتا ہے الت سخنے والے ہو گئی الت بم کے والی جی لٹوئی ہے لان دی مونگ غرق نے کی پوشوے وہ سب پتہ لگی اوے دلی کا راجہ مویا کوئی رونے والا نہیں مونگ خود دلی راجگان لو پا مونگ خود سوک جڑا والا ہم نشتا پلاور کے جکمہ دماکہ شو آگے تا خبری حکومت سے اعلانو کو 30,000 روپے مڑے ور کئی او 10,000 روپے زخمی ور کئی حکومت ورته دا اعلانو کو 30,000 روپے چکم مڑے دے غلط 30,000 لعنت پاغا چا زما زوی او زما رور او زما خزا او زما بچی با پا بم کیوالو زی زبا 30,000 روپے علم زما پا ونی پیڑای دی نالتی خدای دی زما کور روان کی چه زبا 30,000 روپے بانی خپل مڑے خرسو دا اغا شرم دل قوم دے دا اغا زلیل قوم دے حکومت 30,000 روپے ور کی جی خیر دے کبم کی والد دے خیر خیر دے جی شہید شو شہید نہ لم خلینا چو باسمت شہید شو دا خبر زمون چی دی دا افسانی دی لکہ دا افسانو کتاب سڑے دش پی خوب نورزی او دا افسانو کتاب گوری او زڑ پی خوشا لی دا افسانی دی تاسو رازی او منگای وایو تاسو یاوری لکه په خوابه خزو په کورونو کې جنگنامې ویلې نو خزې به ورته راټولې شوې او جنگنامه به ویله
نو یو خزه با جنگ نامه ویله و نورو خزه بارتن او ده شیو ماتم خانه دورشه سکینه پیاسی مر گئی دیور ده طول نتی تا سپوی شوی گڑی گئی ما خبر تا خواک کیه دی گڑی گئی ما زه تا تویم چه امام حسین داسه و توی زند آباد تا پا ایمان و آیا پختو که در سر خبری کوم مولانا صاحب جب اردو ها که دیشی تا سو پی پوشی بی نی پختو که وایم چه خیطا ده یو پر سیدلی و تیزونا بلا چه ده ده خیطا کی نی خیطا ستا پر سیدلی و تیزونا زا چو نستا خیطا کی نی چه سو پوری تا پا خپلا تیز نی چو دیخوا گورا ده تا سو پی جنم دا دا پولیس والا دی دا کلا کلا ما تا وی دی لک خطره دا و پلانه دی مال ما دا قوم پی جندله دی دا انگریز جوڑ کرده قانون پا پاکستان که دی اندوستان تا سرا ازاد شوه دی خپل قانون دی چین تا نرست و ازاد شوه دی خپل قانون دی اغا میزایلی اوز جوڑ کرده دی چه 15,000 میل که بڑس کئی امریکا ای پی آرا کرده دا مونگ یو غورش داغا جوڑ کرده ده خیال دا غوری میزه لغا سی شده لگا دا در پتاخو دزی نی دا ما شمان دا باز پا اخبار که غوری میزه دا دسه چلو یو دوم رسو تا غل چا کردی یو سری ویلی چو هوی دا خو بڑیر زونم پیه چولی نو ده پی که نستو تر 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 دا سکه لکا ویلی دا سوٹا میو کرده ویلی خوار چه غل بلچا کردی او تیزونا پی تا چه غوری میزه لطاو گورا دو دیدی شکلو نطاو گورا ایتم بم تاو گورا و دو دیدی شکل تاو گورا ایترو جم بم تاو گورا و دو دیدی شکل تاو گورا نن تا سرک جوڑو لو چل ندرزی کوارٹ روڈ ہائیوے جوڑی گی دمر چینیانی ور تا روستی دی کنا او دوی تو جو ہے دا سوک دے سپرنٹنڈن انجینئر ڈنڈنڈن انجینئر بربربر انجینئر دی انجینئرانو ترو سا سرک جوڑو لو ندیز دکڑی دلتا یو بلا میکمده پی ڈی اے ورتا ہوئی چه دا ٹاپ گن کپانی پا دی کرا جمع کری دا ٹاپ غلو گن کپان کا دیوال لچونا ورکے ربش کانون دی لاس کے واغستو چونا کے نقشہ دی جوڑا کری دا ور سارا مجسٹریٹی سیبا ور سارا پولیسی مانا خدای تا گورا چونه قانون دی لاس که واقستو قانون دی قضا خوچی بیا خیال کوا دا میکمی یو میکما ما تاو خایا یو میکما چه آغا پا دی ملکی دا قوم و دا ملک خیر خواهوی شتا لکا یو میک ما تا کلا کلا سوکوی چی تا دا پولیس بد نوی دا پولیس نو مال پولیس که نزما ترشتا نمی ماماشتا نمی زویشتا نمی پلارشتا خو بد زکاوی ما چی زد لکو روپو غلطا چنشم ویلی نو دا پینزو روپو غلطا ولی بدوی دا سیده کنه نو آغا روز می یومی مجلس که ہوئی مال دا بادر و ملیشا دام را ولی پی خورتا چی دشپی پا دی کسو که گشت کئی کنا آسی سکی چی ناز دی سرحدات کا پی ساتای نو تاسو کم سرحد کی تورا اکڑا
کشمیر کا معاملہ بھی زیرے باس آئے گا. میں جب امریکہ جاؤں گا نا تو کشمیر کا معاملہ بھی بیٹ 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 شرمنو شرمو کشمیر کا معاملہ بھی زیرے باس آئے گا. پنزوس کا لوشو کشمیر کا معاملہ زیرے باس آئے گا. دو براغون دی کشمیر اموان اغسط بنگال در نکٹ شو تاسو ستورا اکرا ستورا مکرا نیم پاکستان در نکٹ شو کشمیر پا پنزوس کالا کتا پی سونا خلق مرکڑا تا ستورا اکرا پا کشمیر کی نارے تکبیر یادی چکا کرنا دا نر مولا پختون مولا غرق شو نر مولا بیڑا غرق شو دا پختون مولا بیڑا غرق شو د بجلیګر مولا بیڑا غرق شو چې تر اوسه پورې په خدای قسم کوي ستورا وکړه ستورا ورشي په کشمیر تاسو باندې ویلي چې سل پاپړ د یو لور ویلي بم کنا نن هغه پاپړو درنه کشمیر قبضه کړی دی ته خو دې واړه هندوستان تا سره آزاد دی نن خود کفیل دی نور ملکونه د دنیا وګړه ته به ټول عمر خیر راوړه امریکې خدای دې وبخا په خوا به مې خیر راوړه لندنه برطانیې ملک الزبت خدای پاک دې ډېره ډېره خوشحاله کا. ټول عمر م خیرونه غوښتي دي. ته مې بله ورځ وی په ارام کېنه. ولې ولې مالګیدړ ته چا وویلې چې دا چغې ولې وهي؟ هغه ورته ویل خلک یاروما. ویل دا ټیزونه ولې اچوې؟ ویل زه هم یارېږم. په ارام کېنه. کله یو ټېلیفون کوه دا به دي څه چل کېږي؟ دا به څه چل کېږي؟ خو زه به په منځ کې ناست یم. اول به بجلیګر بولا چې پکې مړ شي خدای دې دا ټول پېښور مړ کړي. که نه ده داسې ماوی چې د مسلمان نه زما دا توقع نشته چې هغه د امریکې نوم بیا اودسه والي شته. خاص کر دا غوړ غوړ چې دي دا ریګمال کړي چې دي دا د امریکې نوم بیا اودسه نشي اغسته. په خدای مې دا یقین دی چې بوش با خدای کباب کوي او خزه به مسلمانیږي او زه به مشرف ته نکاح تړم. چې راشه یو خو ځان سره ګرځې یو ور سره بلم بونډی ده چې د دغې م درته نکاح وتړم. ځکه چې خلک یو ښځو نه په منډه دي یوې نه په منډه دي وایه لکه که نه تم ته په منډه نن وګورئ نن وګورئ ستا د پېښور شادي حالونه د لویو لویو پښتنو مینګه پښتانه منګه پښتانه هغه پکې په شادي حالونو کې وي که نه وي سړو سره په یو میز روټۍ خوري که نه خوري چې زما ښځه زه ځان ته پښتون ویم او زما ښځه پردي سړي سره په میز روټۍ وخوري زما په دغه ښځه د ټول پاکستان خر واچوم. دا نن داسې د اوس ملک شو کومه جمع کې چې در سره هغه سړی ولاړي چې ښځه یې په شفی مارکیټ او په کوچي بازار کې شاپینګونه کوي پردو سړو سره وایې په ایمان
دی بازار کې ایکې پاره نه د فکر ایکې پاره ایکې پاره ایکې پاره ایکې پاره ایکې پاره د ما دیګر ټیم کې تاسو ګوري ایو دکاندار وته چې چرته ویلې چې جا پوسی اگے لنګ وای وای پوسی تیری ماو سی میں تاں جو 14 سال دی ہاں میں ان پھسی ہو گئی ہاں تا پھسکائی دی کنے تو لاورد دا خدا دا عظیم آ دا پاکستان حکومتا کدی پزڑ کے دا نہیں چہ دا پاکستان خزے با پکورنوں کے بندوم اللہ دے دا زیاولک بندے پاسمان کے ٹکڑے کا د پاکستان خزے دومره لره لاړه آسان چل دے یو خزا کده معتبر نه وے د غریب خیر دے د کابلای په دې گیټ کې سرلاند یو په پاس وړندوما او اعلان کوم چې کومه خزا بار وروته دا به حالي کرانه خزا وروته ګیره میکاله کې خوا پوئی دی چی پا دبلدی ناوڑی دلی ما نیڑی دبلدی دی اگا ورس ناس تو ما دی تیکو والا دی زوی جنج تیرے دو نا تیکو والا ورس نزد ما تیدا سو کتر او استعمال پا کما نو بیا می ورتوی مالی لکا مبارک شاد از وی واده دی ویل بس اغا رمیان و اغا دولکی اغا گولو مال یو شاق میو شخو دروته نشو مویل سا مال بس دام شاقو چی دی دولکی تا زم لگت شما چی تاسو جنگ تیریگی کنه چی زم لگت شما ویل ولی مال در دم قوم امامم دمی زست تاسو امامی ما چی تاسو دمانی نزر نر پاتی که دیش ستاسو طول ودونا لعنت پا پینزه پینزه زره روپای ور تا موٹر سجاوی شالا دیکی بسی ما با ماما کی نوینن پا ڈولائی کی اور سرا دن دنیم ناستی مخی زچ پا مال دکان کی ناستی مو دادا موٹر را باری تیر سی نو مانا دار آیا تھی چی ما با ماما کی نوی نن پا ڈولائی بیا زمونگیو اشنا دے لاغوا دونو بینڈے پی راوستے مالی کا دادی سارا ہم توپ کڑے دے ویلی مور بی ویچ آخری دی دے آخری زوئی می دے چی لگرمان پی او باسم وی پا دغا مور تا سٹکوریش دغا زڑی خدای پا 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 گرنیٹو لگاوا نن زڑی چی سمرت ورانی دی اس خو بلا مزا جوڑا شوا د سڑو پتلون ارتی او د جنکو پتلون پتلون سٹائل نا پنڈائی پا کراوتی ہو پتلون سٹائل پر تگنن جینا کو جوڑ کرے او دا غیر ڈیپو دے دیکھو گو رہے دا بتا سلا ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کی دا ناصر خان سرار ساتھ ملاوی گی نن تاسو پچم میں آئی دا پتلون سٹائل پر تو گنے چلن خزو جوڑ کر پدے میں آئی تا پر تو او دا دا دے دے دا دے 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 ترا وستو چی رستو دا ڈولکی پا کی خکاری الکانو پتلون دمر تنگ کرو
چا غم پا کی رستو دوپڑای اغا گئی خزڑی خزی خو غٹی شیوی کنا نو دا چلی کڑی او دا دغای دمرا دمرای دا تیلتیز اغیر تا دا سپینگیری دیر گوری نسکے ننٹی پر دا سبزائی دکان تا ادرے گا پختنا ہو کر بینڈائی گو را بینڈائی سار کرا سبزی والا نے زفت کہ بینڈائی پسو دی وہی کی 60 روپے کلو پر منڈائی کی دی ملدہ یو وڑا وڑا زان کی منڈا مونگا بینڈائی نکھو لو لو ٹینکر تے ڈکی گی او امریکنیانو تزی کابل تا نن ایم پی اے سے سرم دس کہہ لگا تو کہ ہم لون کی بے دنارے او گٹ تک گیر ہم دا نارے او گٹ لے تول آرام تو پتا سو تول آرام تو پتا سو دا دې سټیج ته دا خلک رسول تاسو دي که نه دي سبا د ناظمانو د کونسلرانو الیکشن بیا شروع کیږي تاسو به بیا راپاسې ډولکی به غږوئ پلانه زنده باد پلانه زنده باد دا یو دومره کونه ده مخې سر مخکې دي او کونه رستو دي پلانه زنده باد بیا به سبا ولاړ یم تاسو مونگا گرمت مانا دے اوٹور تو دے 50 سکالا کے دے سو کوئی چی ما چالا گو اوٹور کری ما تا پتا دا نزا ہم کو تم یسر رہی مٹی کا دیا دی اور گر پیر کا بجلی او چراغوں سے ہے روشن زا خودے دا خاور تیلو ڈیون نشم بلولے او دا شاہانو بنگلے کی دے چراغان جوڑی زدی پا سوئی گیس روٹائی نشم پا کھولے سوئی گیس 8% نور گران بجلی 8% نور گران پیٹرول 8% نور گران مطلب ادا دے چی دا غریبان دا خانہ خراب بچی چرتا پرشکا کن کینے او پا سوزکائی کن کیننی چرتا پا مزدہ کن کیننی او شاہانو لا 28 وزیرانو لا پا مرکز کے پا 28 کروڑ باندے موٹرون راغلی یو یو موٹر پا 1 کروڑ روپے باندے یو یو موٹر تاسو باندھے ٹول اور دے ام گرد چکی بنگے در باندھے ہوئی تلاٹ سے دے سپی گوندی پسوڑا کے نہ نوزی او خان چے دے لاٹ سی پہ بنگلہ کے سم اس اس دلوڑوں دو آدھ کارڈو نہ مولیان چاپ کئی مولیان کلی کلی چے میری پیاری بیٹی کی شادی ہے اور آپ سے درخواست ہے نور لگا آپ سے درخواست ہے کہ آپ تشریف لائیں اپنی دعاؤں کے ساتھ ان کو رسخت کریں بے دبی دی معافی زما خلا لگا بیٹا بادا یہ اور آپ باندھے اعتراض کو چت زما دلور نکاح ترا نلی بات سال لور 100 کالو ہوا ویل دو لسو کالو مانا کا تکڑا ہوا مانا مال کا معشوما دا دعا ضرورت تے ورتا آخو لویا بورا وا زمون خزی کہ اللہ پاک دوی تا دا چرگ و مرض راوی خدای چی کلا و بار ازی اللہ دا پاکستان پا خزو راوی تولا مین کئی خدای
کزمون مور و خور پا کیوین با خضا پا کیوین خدای دی ده چرگو پا مرز مردارک آمین سری نره و غر تکبیر پریدا بارام کین دغا وقت نره تکبیر و بیاروست وی سمدی وقت که دی سری لاو دپ راتی پا کورونو که او خضی بیا دا صحیح کنی بلکل بی کنی دغا دغا خدای دی کور روان کنو دی پوز سطر دیر ضروری دی چی دا پوز دی پتا کردی دا سب آوائی دا پاکستان با سوک سوک جاری غریب بجاری دا غریب دا سور بچه چی دا نن پی بجلی اس چا چٹرا کو چی بجلی مہنگی ہوگی دیر شکر چی خدای پاکم دا پکی لاندیم که ننی سوی گیس مہنگا ہوگی اچھا ہوئے چی پسوی گیس روٹایم پخا نکریش اس در تا بمبو تا میٹرے لگی مبارک شا نور ملک